بسم الله الرحمن الرحیم ټول محترم دوستانو ته سلامونه وړاندې کوم خدای دې وکړي چې ټول بار ته جوړ وای محترم دوستانو پیپال په افغانستان کې د همدې په اړه ویډیو درته لرو خو مخکې د دینه چې ویډیو ته راشو ټول دوستانو زه هیله کوم چې زموږ چینل سره سبسکرایب کړئ محترم دوستانو لکه څنګه چې ټول دوستانو ته ملګرو ته معلومات وي چې د پیپال په واسطه مونږ او تاسو کولی شو چې په آنلاین ډول پیسې چې دي هغه د یوه ځای نه بل ځای ته یا د یوه هیواد نه بل هیواد ته چې دي هغه ولیږدو یا هم سینډ کو یا هم ریسیو کو یوه امریکنۍ آنلاین کمپنی ده خو متاسفانه چې په افغانستان کې تر اوسه پورې شتون نه لري پیپال یعنی کچېرې مونږ دلته وګورو ما سرچ کړي هم دي دې په خاطر ما چې درته وایم کچېرې مونږ ورکو چې پیپال په افغانستان کې مختلف قسمه ویډیو په همدې باندې جوړې شوې دي چې تاسو یې دلته کتلی شئ د مختلفو یوټیوب چینل څخه خو تر اوسه پورې په افغانستان کې چې دي په قانوني ډول چې دي د پیپال اجازه نشته یعنی پیپال چې د هغه مونږ نشو استعمالوله ډیری اپلیکیشن آنلاین اپلیکیشن کله چې مونږ هغه کاروو یا استعمالوو نو تاسو ته هغه وایي چې مثال بل سره د پیپال کوم اکاونټ چې د هغه د خیر کې لکه مونږ ماستر کارت خو یا ویسترن یونین په افغانستان کې خایو یا داسې نوره اکاونټونه چې مونږ ورته داخلو خاص کر ماستر کارت ډیر استعمالیږي یا ویسترن یونین باندې خو پیپال اکاونټ تر اوسه پورې اجازه نشته که چیرې مونږ او تاسو وګورو زه دلته درته خایم هم کنټری یا ریجن دا هغه کنټری یا ریجن دی هر هغه ساحې دي یا هیوادونه دي چې په هغې کې د پیپال د استعمالیدو اجازه شته یعنی دا هیوادونه چې تاسو لیدلی شئ په دې کې پیپال هم مونږ پیسې په دې باندې ریسینډ کولی شو هم یې سینډ کولی شو هم یې ریسیو کولی شي دا مختلف قسمه هیوادونه دي چې دلته یې تاسو کتلی شئ یا خو متاسفانه چې افغانستان چې دی نشته پکې پاکستان هم نشته پکې همدا قسم دلته چې دی دلته هر هغه هیوادونه دي چې هدا کې هم پیسې مونږ سینډ کولی ریسیو کولی شو اتوماتیک ترانسفر په واسطه او همدارنګه بیا دا هغه هیوادونه دي لاندې چې مثال د هغې په واسطه صرف او صرف مونږ تاسو پیسې چې دي هغه سینډ کولی شو نو دا مختلف قسمه هیوادونه دي چې تاسو چې دي تاسو یې کتلی شئ خو بیا هم خبره یادونه کوم چې تر اوسه پورې په افغانستان کې که چېرته مونږ د افغانستان خبره کوو په افغانستان کې تر اوسه پورې د پیپال اجازه نشته زیاتو دوستانو یې غوښتنه کړې وه یعنی یو خو داسې ده چې مثال په ډول سره یو څوک اکاونټ جوړ کړي چې پیپال اکاونټ ما جوړ کړو نو د هغې په واسطه یا پیسې سینډ کېږي نه یا ریسیو کېږي نه یا هم سبا ورځ دپاره چې دي بیا ویډرا کېږي نه پیسې ورنه ویډرا کېږي نه لکه دا ډېره مهمه خبره ده چې مونږ کله یو کار کوو د هغې په واسطه باید مکمل کارونه چې دي هغه سرته ورسیږي مونږ سرچ کوو په دې باندې که چیرې مونږ همداسې یوه لاره پیدا کړه چې د هغې لارې نه مونږ وکولی شو چې د پیپال لارې نه په افغانستان کې دننه پیسې ویډرا کړو انشاءالله تاسو سره به شریکو خدای دې وکړي چې همدا ویډیو مو خوښه شوې وي تر بیا پورې چې ستاسو په خیر زمزمه کوي تر هغې پورې د خدای په امان.